څرنګه چې تاسو ته پته ده چې نن سبا د زیاتې خشکۍ او بارانونو نه کېدلو د وجې دویم سړي ته د کانسي یعنی د ټوخي مسله ده. اوس تاسو بالکل فکر مه کوئ ځکه چې سیلکو فارما والا یو داسې کف سیرپ راوړی دی کوم چې به تاسو ته د هر قسمه ټوخي نه فوري آرام درکوي. اوس تاسو کورونو کې چاته د ټوخي مسله وي هغه که ماشومان وي یا بوډاګان د سیلکو دا کف سیرپ 2 نه 3 ورځو پورې استعمال کړئ. انشاءالله د دې سیرپ د وجې به تاسو ته ډیر آرام ملاویږي. اسی خو ټوخی زموږ د بدن پروټیکټیو یا ډیفنسیو میکانیزم دی خو چې کله ډیر زیات شي یا د ریلیف د پاره د دې قسمه سیرپ استعمالول ډیر ضروری شي.